ما ته پی ٹی آئی کې د سړی بچیو خای دغه پارلمان کې ورلا یو زړه رې ما خدای شته چې زما مولانا صاحب محترم دم بیا پارام کینی دا نور دم پارام کینی ما چې څنګه وی چې په دې شنګر کې په دې پردوګو کې مسو کاګم په دغه پارلمان کې په دغه دغه ایمل ولی یو ځل بیا خپل فاټه تا یو داسې امیج ورکو یقین اوساده چې کله زه داسې ویډیوز وګورم د یو دم نه فوهې باوجود بیا نافوی انسان تراشی چې کله ډیره زیاته پوی انسان کې راشي نو هغه ډیره زیاته پوهه چې کوم ده نو هغه بیا د انسان لپاره ناپوهی وګرځي. نن کدا فارټی د چاپنوم باندې یادیږي نو هغه څوک دی چې هغه د خور د لاندې غنی خان بابا دی، عبدالولی خان بابا دی. نو کم از کم چې داسې خلق پارٹی ته راځن نشي لکه د ایمل ولی په شان ته او هغه بیا پارٹی ته داسې قسمه امیج ورکی چې هغه د قتل او قابل هم پاتې نشي. کله دې نمخ کې تاسو وګورئ نو هم یو خبره په سوشل میډیا باندې د دې ایمل ولی نشي وو چې د ربا د ټنګ ټکور یقینا تاسو ته به هغه خبره هم پته وي. اوس یو ځل بیا داسې قسمه ګنده خوله خوزول تاسو په خپل اوایې چې دا ویډیو به د دنیا ګډ ګډ ته رسیدلې وي، دا ویډیو به هر چا کتلې وي، د دې نه مخکې دا به ماشومانو هم کتلې وي، دا به مشرانو هم کتلې وي او دا به فیمیل هم کتلې وي. نو چې کله یو قص وي چې زه د ملک نمایندګي کوم او بیا په هغه کې دومره حوصله نه وي، په هغه کې دومره حوصله بزایی نه وي چې هغه خپل خوله لغونته کې را کنټرول کړي، نو نننې پیغام به زما ایمل ولی ته صرف او صرف یو سوشل په لحاظ باندې وي چې کم از کم د فاټې کم مشران دي نو زه هغه ته دغه ریکویسټ کومه که هغه هر یو کس ته د انفی چې سومنم پینز دي نو هغه به زمانه که نفرت کوي او که زمانه نفرت نه کوي، خو زه صرف هغه ته دا یو میسیج ورکوم که چېرې تاسو خپلې پارټۍ سره مینه لرل غواړئ نو ستاسو پارټۍ ته چې کم کس یو داسې امیج ورکی غلط امیج نو هغه که ستاسو د پارټۍ وي او هغه که ستاسو د پارټۍ نه وي خو کم از کم د هغه مخ نیوی کوي چې دا پارټۍ د چا په نوم باندې یاد ده او دا پارټۍ ته چارنګ ورکړو چې هغه د خورو د لاندې دي او هغه ډېر نیک خلک وو چې دې پارټۍ لپاره هغه ډېرې زیاتې قربانۍ ورکړې وي، خو افسوس چې د بله د بده مرغه په داسې خلک راپاسي لکه د ایمل ولی په شان یا داسې نور خلک په هغې باندې راپاسي او د هغه پارټۍ امیج بیا ډېر زیات خراب شي. نو زه تاسو ته وایم چې د دې پارټۍ څومره مشران دي هغه که هر یو دی نو زه هغې ته دغه یو ریکویسټ کوم چې په پارټۍ کې داسې قسمه خلک مه پرېږدي او داسې قسمه خلک د پارټۍ نه مخې سره لرکوي مه هغې ته داسې لیډینګ کوي چې تاسو کم از کم ده ته په سره باندې لغونته کې لاس کېږدي د شفقت دغه لاس او دته لغونته کې د آگاهیو کې او دا فوه اول دته ورکې چې په سوشل میډیا باندې به د دې خلکو مخې ته ته راشي نو ته به څه قسمه خبرې کې ته به دې خام ته څه پیغام پرېږدې او دا کام به ستانه څنګه مطمئنېږي او ته به د خپلې پارټۍ ته بیا کم قسمه امیج ورکې. سیاست داسې خو نه دی چې ته د خولې نه رد بدی وباسه او ته په زول الفاظ استعمالوه او په هغې باندې ته سیاست کوه، بلکې سیاست هغه خلکو هم کړو چې د دې دنیا نه تیر شوي دي لکه ما تاسو ته ووایي چې کم د ایم پی دغه مشرانو غنی خان بابا دی داسې نور ډېر زیات مشران دي پکې خو ما ته د هغې نمونه چې کم دی نو سره یاد دي څه نه دي یاد او ټول خلک تاسو په ګوګل باندې وګورئ د هغې د مشرانو هغه امیج پکې پروت دی، خو چې داسې قسمه خلک راپاسي او بیا رسې ګنده خوله خوځوي نو اسې تاسو وایئ چې د هغه پارټۍ امیج به د هغه پارټۍ نوم به د هغه پارټۍ خلک نه به خلک نفرت ولې نه کوي، هغه پارټۍ به خلک ولې نه اګنور کوي، هغه پارټۍ به خلک ولې نه پرېږدي، خلک به د بلې پارټۍ سپورټ ولې کوي چې کله په یو پارټۍ کې داسې قسمه خلک راپاسي او هغوی ګنده خوله خوځي. نو کم از کم زمونږ دغه مشرانو ته د دې پارټۍ د مشرانو ته موجوده چې کوم مشران دي هغوی ته یو عجزانه ریکویسټ دی چې په خپله پارټۍ کې داسې قسمه خلک مرا فریدې او مرا در نه کوي چې هغه ستاسو د کم مشران تیر شو د دنیا نه او هغه ستاسو د پارټۍ ته ډېر زیات یو خولي نوم ورکړی دی، ستاسو د پارټۍ په یو ډېر خپل صفه باندې روانه کړې و خو کنن پکې داسې خلک راپاسي چې هغه ستاسو په پارټۍ کې داسې قسمه حرکتونه کوي داسې قسمه رویه کوي د دې نمخ کې پکې څه خبرې وشوي اوس پکې بیا داسې قسمه خبرې راځي. نو زما پوره امید دی چې دغه پارټۍ چې سومنم نوم دی سومنم د دغه پارټۍ پینز دي دا به یورس ټول داسې شي لکه دا لاس چې څنګه صفا دی دا به یورس ټول داسې ختم شي. اوس هم موجوده که تاسو وګورئ خلک وایي د پارټۍ نه نفرت ولې کې زما پارټۍ پسې خبرې ولې کې نو چې داسې قسمه یو سیاسي کس وي او هغه راپاسي هغه د خپل خوله سره په خپل کنټرول کې نشي لرلې نو آیا هغه کس ته به خلک ووټ څه ورکړي، آیا هغه کس په سپورټ په خلک څه وکړي، آیا هغه کس ته به سبا خلک اعتبار څه وکړي او هغه به د ملک سربراهي څه وکړي چې په یو انسان کې دومره هم صبر نه وي چې هغه د خوله کنټرول نشي ساتلی، په انسان کې دومره صبر هم نه وي
چې هغه د مشرانو مخکې خپله خوله نشي کنټرول کولی، د ماشومانو مخکې خپله خوله نشي کنټرول کولی، نو هغه به څنګه هغه ته به خلک ووټ ورکړي، د هغه به څنګه پین پال ور جوړ شي، او هغه به سبا د دې ملک نگران جوړ شي. بلکې دا د ایم فی فاټی ته یو داسې غلط امیج ورکول دی چې د هغې نوم مکمل ختمول دی. کم مشران چې یو غنی خان بابا داسې نور مشران چې کمو هغوی د دې پاټۍ لپاره ډېر زیات محنت کړی، هغه په پاټۍ کې چې سمنم د ایم پی مشران دي هغې ته یو عجزانه ریکویسټ کو چې ستاسو پاټۍ ته کله هم داسې قسمه خلک راننوځي او هغوی ولې دا یو امیج ورکوي، نو دا یو غلط امیج چې کله ستاسو پاټۍ ته څوک ورکړي ستاسو پاټۍ هېڅ چره هم مخکې نه شي تللی، بلکې ستاسو پاټۍ به رس پرزه قطع راکوزیږي. ډیره زیاته مننه د ویډیو کتلو. دغه یو ضروري پیغام د ایم ایل ولی په باره کې د ایم ایل ولی فنوم باندې. والسلام.